دا تاسو چې کوم پریس ټاک وکړو په دې کې تاسو په بجټ باندې هم خبره وکړله چې د 1,100 اربو روپو بجټ منظور شوی په هغې کې د 400 اربو له پاسه منصوبې چې دي ډیولپمنټ هغه پاتې شوي دي. په دې کې 15 اربه روپۍ چې دي هغه د سواد پاتې شوي. دا سواد دپاره څه نقصان دی؟ ډاکټر خالد فاروق زمانوم دی، دا وخت د جمهوریت اسلامي ضلع سواد قائم مقام امیر په حیثیت باندې تاسو سره مخاطب یم. محترم مجاهد فاروق ایډوکیټ صاحب د مینګوري ښار د جمهوریت اسلامي امیر دی، هغه سره ناست دی. زه په ټیکسونو په حواله خو دا خبره کوم چې موږ ملکنډ ډیویژن مخصوص حیثیت لري. د ملکنډ ډیویژن کې چې کوم پرنسلي سټیټس سواد او دیر دا د معاهدې تحت په پاکستان کې شامل شي او د هغې معاهدې بنیادي مقصد دا و چې دلته به لایف ټایم دپاره ټیکس نه وي او دلته چې څومره هم ډیولپمنټل کارونه کېږي، پروجیکټس کېږي، هغه به حکومت پاکستان کوي. نو زمونږ هغه حیثیت هم ختم کړی شو او زمونږ نه په ټیکس هم په موږ لاګو کېږي او موږ ته ډیولپمنټل اکټیویټیز هم نه میلاویږي، ډیولپمنټل پروجیکټس هم نه میلاویږي. موږ دا مطالبه ده چې په ملکنډ ډیویژن کې چونکې دا ټیکس فری زون دی د معاهدې تحت، نو دلته د ټیکس زمونږ نه دا واپس واخیستی شي. کسټم ایکټ نفاظ موږ دلته موږ ته منظور نه دی قوم ته، دا هم واپس واخیستی شي. او بل دا چې تیر د پی ټي آی حکومت کوم ډیولپمنټل پروجیکټس راوړي د 18 ارب 25 کروڑ روپو هغه منصوبې پوسټپون کړی شوي دي د موجوده حکومت صوبایي حکومت. نو موږ دا بزرګ مطالبه کوو چې دغه معاهدې دغه پروجیکټس چې دي هغه دې واپس راوړی شي. دغه ډیولپمنټل پروجیکټس وو په هغې کې ډېر ښه پروجیکټونه وو، هغه پروجیکټس چې کوم دی هغه موږ واپس په سواد کې غواړو او که حکومت دا واپس کوي موږ به د هغې خلاف احتجاج کوو، پر زور مذمت د هغې کوو او موږ به دا کوشش کوو چې موږ خپل اواز قانوني طور او په پرامن طریقه باندې هغه ورسوو او دا منصوبې واپس راوړو.